بس ودينا خير عليه ليه صليش دماغ عمالة روالة كان اغا بروتينو سيبورو او تروزرو جوني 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 تولي غم كيار كارغورا روالة لك انا غم بالكل مكوا غول سامان مدل راغستري غم بنك تنشن منا جوڑا گوری خواه منا نوغا مسالي روست روالة پا کمی دورا وانو دي خانتا دروازه کتا اس نکه گه کنا جوني تیک تا زبا صبر بوتا جشان دماغ سپری گورا کنا که تنشن جوڑا وی کنا کار دینال گو که میں چولی دی کارگو که شیر آروان دی غم بنا که طول عرص پکی نشان دماغ رولیکس جوڑے رولیکس رولیکس ستارا محوک دا رولیکس تا تا زوانی خود ای پیکس تا زالی ما غاز را شدا گڑے والا زتر را شدا والا دا ہاں دا والا ورکا را کرا کرا گڑے لگا درنا دا ناس تر مارتنگ کرا دیکھنا زشان زما گڑ رائر ہوگا جلو افا دا گورا لگا تا جلس دا وقتو ڈرائر دا وقتو ویختو خستانشتا ولی زشان نظر دکار پر خودو دا وینه نه دا تیره نام پشان بلوی ویختی چی دی وی دی لگو آلما زیشان زما آقا کمبل ها جمع را روان دی او تر آلی کمبل نیشت دا بس کو یارا کارگو زیشان زما آقا بوتان ها کارگو ای لگا زیشان ها جی جی زما آقا 14 پرو میکس ها 14 پرو میکس ها شکنه یار کارگو که را روان دی کارگو کارگو گانه دا دیر خلقو نی دیر رسید دا را تو ایج حالات اندر سنگ چلو یارا دیر پسر دیر سکون دیر مزا دا زما کپنی ہے شیخ ابن بلخاص او فن سمندر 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 ایلا کو زمان خبر دو وکی دا سنگ چی سمندر نمی دی کنا دا سی علم سمندر دی دریاب دی مانو دریاب دی کلی لاکلی بی ڈبل تنخواہ گانر علی وادا خورمات ہو جاوی وی کبیلہ می دی ظلم کی یا سود در باندی دا پیسی می دی کنا پورا خلق دا دنیا پیسی گٹی دا غی دا خواہ دیتا سنر چوال تا کی پیسی گٹی خلق دا رو لے گی دا نزا خواہ حال تک مزالے مدا سی پیسی پیدا رو کسو کی پرتی لیا ما ایش کی خلق مدا سی دا سی خواہ کنا پیل خواہ سرڑے دیر زبردست دیر ہے ونسر گاڑی بیا تفریخ ہوا دا والا مطلب یہ اسکو پیٹرول کھول تک خبر نہیں او ہاں تو خبر نو مان وری دی کویا نہیں یار اصل تک خبر کویا نہیں دا نو بس اصل نہ میرے دا اڑا کو خوشی بیٹھا کو رہا ویزا گر دے اسکو ڈبل تنخواہ دے کو ڈبل تنخواہ دے رکھتا کل نہ کرے بونس پہ کرا کڑی او اخو دی کو پیسے پتی کو ما سر اگست کرا لگا کم کل ولے کی واسہ خبر نہیں تھا اما تو چاوی یار تنخواہ دے لگی نہ کارگو سے پوچھ اندر دے سن اڑا کڑی دا سے کار کرتا اصل کسی تو کی دے زچ کر اصلم کنا دا ہی نہیں ہو روز مخ کی بس کار میں کو او شیخ راغ یا جی شاپنگ ندی بوزم سلام علیکم وعلیکم سلام کیف حالك عبد الشاف الحمد لله شیخ لنا سحب التسوق لا شكرا شیخ لنا سحب لنا سحب اوكي اوكي صورة صورة زیشان جی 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 انت ریت مائی ریت انت ریت زیشان زیشان ریت ریت اوکی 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 زیشان جی شیخ شیخ انت ریت شیخ شکر شکر ریت ریت اوکی ریت ریت مزدوران داخل انت شیخ جید جدا جدا ریت ریت لا شکر لا شکر ریت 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 زیشان جی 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 شیخ کزا ملک ماش شکر شیخ شکر کزا ملک ماش تمام هل تحب الشطرة لا شکر شیخ لا شکر ریت زیشان ریت هذا كثير هذا كثير ریت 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 شیخ ریت ریت خبر نہیں دا کا بل سامان دے رہا ہوں کہ خالی دروخ پیسے امریکی ویزا
خبر ندی کنه چې کپیل په درغم لاسی خلی او کنه او کنه ما دا بس که تاسو کار وکنه مونږ ځو تاسو ولځه کنه نه مې نه دی تیار بالکل دا ټول ټوپ ګرځه لگا دے السلام علیکم السلام علیکم عزیز جان قاندجه ولې شیخ ته کارې دې ما فيه مشکل ما ته وی داسې کار دې کنه او خان دا غدي خیال زه درته ساتم ما غو خان لا ام بابا پخپل وانم ګنده ګرځل لامبره لامبره زما خیال ساتي نو زه بل نه خیال نه ساتم روپیز داستا سو غمانت ته جی دا نور دواله قانون دی کی دي تا والے امون بکره ما فيه مشکل ما فيه مشکل پیدا دې خبر نه لمانه پرې دم خو کار به بیا لګراس وکړي کنه جی تیجه کې خو پیسې واګه ټیک ټیک او دا جی کله به مونږو ان شاء الله تاسو د هفته نیمه ګرامه نه کړئ خبر اه اوس خبر نه ده تابعدار نه ما چینس کم خام نه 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 دا کې دي نشم نه کې دي نشم کم نس کم ها الله الله زال الله دی بغدا عادت مې خوښ شو کنه چې نس کې کړه لمه وچ نه مې ته باغ نه مې ته واګه نه کې نو ډبل ډبل کار دی ولګه مصالحم زدار کوم او بلا کوم زدار کوم یارا او کنه را او ډیر ګران کار دی خدای زادي شان پوهه کی اله کدا دمو ته څه دا یارا زارش نکړه یا الله خیر او خدای خیر او کی نور باندې سور شو مصالح ته خو مزید یغه وجره چې څو پاسې دی لو کنه نو بس هغه سر چې پاسې دی له ماته چا وی ما دې رم چې پکلې کی پیله خر سور نه خبا و ماړه والله ما وال ته کی مالوچ خر سوال خو چې کری کی وسو اوسا او غمزی ششوی هغه چې شیخ پرازی او تاسو له شاپینګونه کې او تاسو باندې ودا خو نه پتا کم دي او تاسو داسیم سعودي عرب ته وروره موږ په یو بلډینګ کې بنیو میا شو مشو په دې بلډینګ کې بنی موږ سعودي عرب پسترګونه لیدو ما خو راځه خجونه بابا کې کوم عمره بابا کې کوم ما دا پیسې برابرې کې کلی نه مسکاله راځي پوچی پوچی مسکاله را روانې دي پیسې رولګه پیسې ما ته خو روي موبایل لاوړم پکلی کې خو یو میاش پښمنیو یو میاش پر وځوا دلته خو ار صاحب پښمنی پاسې او په پښمنی باندې راځي تبا او برباد شوم هغه سکه دلته بلاکونه هم درانه دي ته وایې ته کیسره بلګې او دلته کیسه کاوازې ته کې جو مې درته پاسه در کوم نه ما په چرتکاروم نه وکړي غره ما زه سره وجود هم پته لګي تعال هنا کلابون يا اخي ربي راجع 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 هلا هلا شكرا شكرا شيخ شيخ السلام عليكم وعليكم السلام لماذا لا تعمل لك ظروف عربي ما نمنا بوي جمدي خد ما خد الكار يا دي دما دما اني هذه لا اعمل يومه كو كار بولي كو كار لو زو خد ما شي لك شوبينج بكلي ازي شان جي شوبينج ما تسوق شوبينج شوبينج كبري روتين باكي راجي كلا كلا هل تريد الذهاب الا السجني دا دا تک جیل ته وی جیل یادی جوړو لا لا شیخ شیخ پاسپورت راکو پورتو دو شیخ شیخ کور پاکستان پاکستان شیخ شیخ یزرب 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 وای تاسو می سعودي ته زنو ولې اوسه غمازې نشته سو خدای ته ګورم درې ځنه بار کړه ما خو جیل میل خبرې کې لګل غره به موږ راځي خو جیل تا کوم می کار کوي زهره رال شل کړي ریګه میرا زټي ریګه مې شانا زر را چلک لګا دا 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 کمزور ما واپس بوله خپل کلی دا کمزور زکار نو کوم بس کی دا پته کمزور درې راځي کی یو کړه کولو کلا اے څه چلو کوم درې ځنه بار کړه دلته مو ګورا کټونه ستړې کړه ځان ځوانان جوړه کار مار کوي ځوانان په کار باندې خکاري لګا دې زرا کار خو انسانان د کولو نه دي خدای دې له خو ماشينان پکا دي او تا چې شاپینګ یادو غمزي دي یادو لري دا خو سړی دا سړی خو بدل له دا سړی ودا غنه دی بدل له ما غوا تاسو موټیویټ کوله
زما موټیویشنل سپیکر یې مګدا سي مزي وکړ نو زه بوله وکړی تر اتلم یې لکه دا پیسې ستا شو کوم درځې نه وباس هم درځې نه وباس او کنه دا ستا شو لې آه واه خو دې زما خو دې زما ستاسو د کپیل سره زما خبره شوې ده نو تما ویډیو کنده سي کار دې په دې باندې کار کوو دوه کال مخ خو تاسو را پرې دینه پاسپورت تر مکمل درکې نه کوم چې تن خطا سواله کې نیمه زما ستاسو نه به تن خطا زما تر واسي وایا بلکا بلکا طلاقا हेलो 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 ये देखो बन को यार जमू पैसे हम टावर कर दी खबर हो रहा है सोचने को कोई खबर हो रहा है।